سلامونه د لندن دی د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت زه زنا سپاین وات او بیا کاله مخکې له بریتانیا آزاد شو خو اوسنی هند له مذهبي پلوه له ډېرو ستونزو سره مخامخ دی یوه لویه ستونزه یې د غواګانو پر سر لانجې دي او بیا کله پاکستان کې بیا ډېری پښتانه تر اوسه خپله ژبه نشي لیکلی یا ویلی دا ولې او په پاکستان کې اوس پښتو په څه حالت کې ده خپرونه کې درته وایم درې سعودي شهزادګان ټول پر خپلې شاهي کورنۍ نیوکې کولې ټول په تیرو دوو کلونو کې ورک شوي دي څېړو چې چیرې او څه ورشوي او له دې ټولو سره سره د افغان خپلواکۍ ورځ هم په رانږدې کېدو ده سږکال یې جلال آباد کې ځوانان په ځانګړي رنګ او بڼه تابعه کوي او که مو تعلیم ته تل عمر بهانه کاوه نو د هغې تایلنډۍ کیسه به مو خوښه شي چې په یوه نوي کلنۍ کې یې خپل لسانس واخیست جوړ بخیر نړۍ دا وخت خپرونه کې لنډ خبرونه سپورت او نور ډېر په زړه پورې مطالب درته لرو نو کولی شئ تر پایه راسره اوسئ هند او بیا کاله مخکې له بریتانیا آزاد شو خو اوسنی هند له ډېرو ستونزو سره مخامخ دی یوه لویه ستونزه یې د غواګانو پر سر له تاوتریخوالي ډکې پیښې دي هندي لومړي وزیر نریندرا مودي پر خلکو په وار وار غږ کړی دی چې د غواګانو ساتلو لپاره قانون په خپل لاس کې وانخلي غواګانې هندوانو لپاره ډېرې سپېڅلې دي خو ځینې توندلارې ډلې او کسان تل د دې حیواناتو ساتلو لپاره نښتې کوي او قانون ماتوي همدې کار د هند اقلیتونو ترمنځ په ځانګړي ډول مسلمانانو کې ویره خپره کړې ده د ګاندی او بودا پر دې خاوره د مذهب په نوم تاوتریخوالی د منلو نه دی دا پیغامې د دې ډول خلکو لپاره دی نریندر مودی ملت پال هندو دی او په دې هیواد کې د هندوانو چې اکثریت دي او مسلمانانو ترمنځ پرنګلتیا مخ په ډیرې دودا ډیر وخت د دې شخړو اصلي لامل د غواګانو پر غوښو وي چې مسلمانان یې غوښه حلاله ګڼي او هندوانې بیا مذهبي څاروی بولي او د مور حیثیت ورته لري که زه څوک ووینم چې زما غوا حلاله وي زه به یې مرګ ته هیڅ صبر ونه کړم زه پولیسو او یا هم اجازې ته ضرورت نه لرم خپله جزا ورکوم زه محکمه یم او خپله پریکړه کوم دی د غواګانو په ساتنه کې ډیر حساس دی او خپل پلویانې لارو کوڅو ته د تالاشي لپاره راایستلی دي ما ته داسې معلومات رارسېدلي دي چې په دغه ډول لاروی کې دوی غواګانې قاچاق کوي واکته د نریندر مودی له رسېدو وروسته دا ډول خپل سرې پلټنې ډېرې شوي چې ګڼ کسان پکې وژل شوي پر دې مسلمان بیا تور دی چې په ناقانونه ډول یې غواګانې د حلالې لپاره وړلې دای بلاخره په وهلو د بولمري په ټولنه کې د تاوتریخوالي مخنیوي د هند لپاره خورا مهم دی د دې نوې پل جوړېدل یو له ډیرو مهمو پرمختیايي پروژو بلل کیږي له اقتصادي پلوه دا هیواد په نړۍ کې تر ټولو ډیر په چټکی روان دی خودل تبیا حکومت د پلانګ او ډنګ ترمنځ دی د هند اقتصادي ودې لپاره ثبات تر ټولو مهم دی خو د هندوانو او مسلمانانو ترمنځ ډېریدونکې تاوتریخوالي ته د یوې لویې ننګونې په سترګه کتل کیږي د پاکستان له آزادۍ سره بیا په میلیونونه پښتانه په دغه هیواد کې پاتې شول د پښتنو یوه اندېښنه یې د ژبې او کلتور د ساتلو ده د پاکستان قومي اسمبلۍ د 2010 کال په اپریل کې 14 ترمیم ومانه چې له مخې یې له مرکز نه ولایتونو یا صوبو ته واک ډېر ورکړل شو په دې کې پر مورنۍ ژبه د زده کړو واک هم و خو اوس حال څه دی د هند د ویش په اړه زموږ د رپورټونو په لړۍ کې نن لایبې یوسفزی په پېښور کې د پښتو ژبې او کلتور حال ته کتنه کړې ده جبه په جبه کې تخلیق شوی ادب
کلتور، تاریخ او جغرافیا د ژوندۍ قام نښې دي چې یو قام دغه سیزونه لري ژوندۍ قام بلل کیږي. د تیرو اویا کالونه نیم پښتانه د پاکستان د بیرغ لاندې ژوند تیروي. په دغه اویا کالو کې د پښتنو ژبه، ادب او کلتور د بدو پیښو سره مخ دی. که یو اړخ ته په حجرو برید کیږي، د ځان سره جرګه او مرکه وړي، ولې بل اړخ ته ګودر هم په وینو سور دی. همداسې د کلتور د ودې ټول ټاټوبی وستر وده په ورکېدو دي. په نتیجه کې پیغلې او ځوانان د نورو قامونو کلتورونه خپلوي. هم دغه شان د پښتونولۍ رنګ وستر وده پیکه کیږي. د پښتو اکیډمي هر کال ډیر کتابونه چاپ کوي او ځان د ژبې داوګیر بلي. اوس په دې وختو کې موږ سره د پښتو اکیډمۍ ډکشنري په آنلاین باندې، پښتو اکیډمۍ چې څومره پبلیکیشن دي او سره نور پبلیکیشن دي، تقریبا په 10,000 کتابونو باندې زموږ پراجیکټ روان دی. د سیتا کاسمی سانګ او ډیر زیات ښکلی سانګ و، امید لرم تاسو به انجوی کړی وي. ویلکم ټو زمونږ لاونج. یو نو اکثر زما گیسټ سره کوارډینیشن هفته مخکې نه وي، اینڈ 3 days ago یو نو آی واز رننګ فیور. دا درې ورځې هم په فیور کې تیر شوې. زما بچی خپل هیروز نه پیژني، ځکه چې په کریکولم کې نشته. زما بچی د خپل تاریخ نه نه دی خبر، ځکه چې په کریکولم کې نشته. زما بچی چې د خپل ژبه ټیک لیکل لوستل نشي، ځکه چې په کریکولم کې نشته، په میډیا کې نشته. پښتو ژبه لا تر اوسه د عدالت، تعلیم او کاروبار ژبه نه ده. د خلکو ضرورت انګریزي او اردو پوره کوي. پښتو ژبه د لیکوالانو او هنرمندانو په اثر د خپل ځن کدن اخري سلګي وهي. پاکستان د جوړېدو نړوان دی. دلته پښتونخوا کې د خدایي خدمتګارو لخوا په پښتو کې کتابونه او رسالې چاپ کې دي. وروسته هم دا کار شو، خو په سرکاري کچ باندې دا کار ډېر لږ شو. هم دا وجه ده چې پښتو په پاکستان کې پرمختګ ونه کړ. لایبه یوسفزی، بی بی سی نیوز، پېښور. اوس هم یو څو نور لنډ خبرونه. په اسرائیلو کې ځمکې خوایدو کې تر اوسه 600 کسان ورک دي. دا پیښه د دوشنبه پر ورځ شوې ده. 400 مړي تر اوسه تایید شوي دي. اوس مجبور په ډله ییز ډول ښخ شي. ملګري ملتونه وایي د اوبو له پیدا کېدونکو ناروغیو خپرېدو په صورت کې یو بیړنی پلان هم لري. امریکایي ولسمشر ډونالډ ټرمپ باندې یو ځل بیا د هغو خبرو له امله نیوکه شوې چې ویل یې په شارلزویل کې د تاوتریخوالي پړه هم خپله سپین پوستی او هم عزت مظاهره کوونکي دي. د دا خبرې له هغه ډېر توپیر لري چې د دوشنبه پر ورځ یې کړې وې. د شنبې ورځې په لانجه کې یوه ښځه مړه شوه او څو نور کسان ژوبل شول. او د هالیوډ فلمی ستوری دانیل کریګ تایید کړی دی چې د بوند په راتلونکي فلم کې هم دی لوبیږي. د دا خبره له یوه امریکایي تلویزیون سره په خبرو کې وکړه. ټینګار یې وکړ چې راتلونکی فلم به یې پنځم او وروستی وي. تمه ده د بوند فلمونو د لړۍ راتلونکی هغه په 2019 کال کې خپور شي. کریګ د بوند فلمونو رول له پیرس بروشنان نه واخیست او لومړنی فلم یې په 2006 کال کې و چې کسینو رویال نومېده. سعودي باندې له جوړېدو راهیسې شاهي واک روان دی. دغه هېواد د لویدیځ په ځانګړې بریتانیا یو نږدې ملګری دی. دغلته بغاوت او مخالفت ډېر بد ځپل کېږي، حتی که د سعودي په شاهي کورنۍ کې دننه یې هم څوک وي. د بی بی سي عربي څانګې په یوه څېړنه کې د هغو ادعاو پلټنه کړې ده چې وایي د سعودي شاهي کورنۍ خپل هغه شهزادګان تښتولي دي چې پر سعودي حکومت یې نیوکې کولې. دوی داسې شواهد لیدلی دي چې ښایي شهزادګان له اروپا بیرته سعودي ته په زور تښتول شوي دي او بیا تریتم شوي. بی بی سي له ځینو امریکایانو او اروپایانو سره هم خبرې کړې. هغوی هم له یوه سعودي شهزاده سره تښتول شوي وو. په جرمني کې هم یو شهزاده ښکولی دی چې اوس په ویره کې ژوند کوي. دا رپورټ د رضا الماوی دی. د دریو سعودي شهزادګانو پر خپلې شاهي کورنۍ سختې نیوکې کولې. اوس ټول ورک دي. شهزاده ترکی بن البدر سعود یو وخت د سعودي پولیسو افسر و، نو ځکه خو ډېر پټ اسناد او معلومات هم ورسره وو. د 2012 کال په جون کې پر یوټیوب د ویډیوګانو خپرول پیل کړل. په هغې کې یې په سعودي کې د اصلاحاتو خبره کوله. د ادعا کړې وه چې داسې اسناد ورسره دي چې په سعودي کې په لوړه کچه فساد خلی. ته د داسې یو وزیر پر ځای چې د جرمونو مخنیوی دنده ده په یو لوی مجرم بدل شوی. شهزاده ترکی بیا په مراکش کې ونیول شو
او د سعودي چارواکو په غوښتنه سعودي ته یوړل شو. یو بل شاهزاده سعود بن سیف النصر کشر شاهزاده و او هیڅ ښکاره سیاسي فعالیت نه درلود، خو په 2015 کال کې د سعودي شاهي کورنۍ پر ضد ټویټونه پیل کړل. هغه ته چې وایي زه پر خپلې کورنۍ نیوکې کوم، زه وایم باید رښتیا وویل شي. د 2015 کال په سپتمبر کې یو بینومي سعودي شاهزاده دوه لیکونه خپاره کړل او پر پاچا سلیمان یې د کودتا غږ وکړ. لیکونه پر آنلاین خپاره شول او میلیونونه ځلې ولوستل شول. هغه د مخالفت یو زړوره بڼه وه. شاهزاده سعود د شاهي کورنۍ یوازینی غړی و چې د هغو لیکونو ستاینه یې وکړه. هغه کار یې خیانت ته ورته و او ښایي د ده برخلیک یې ټاکلی وي. یو څو ورځې وروسته د هغه ټویټر اکاونټ غلی شو. شاهزاده سلطان بن ترکی د سعودي د بنسټ ایښودونکي پاچا عبدالعزیز السعود لمسی و. هغه دوه ځلې تختول شوی و، اول ځل په 2003 کال کې په جنیوا کې چې بیا په سعودي کې نظربند شو. څو کاله وروسته بیا اجازه ورکړل شوه چې له سعودي د درملنې لپاره امریکا ته لاړ شي. د بیا یو وکیل ته دنده ورکړه چې د سویس چارواکو ته شکایت وکړي. هغه پیښه لکه شاهزاده سلطان چې وایي یوه تختونه وه. ما له ځینو عیني شاهدانو سره خبرې وکړې، طبي اسناد مې راټول کړل. په هغه کې یو سند د پاچا سلمان د روغتون و چې دی د 2003 کال د جون په 12 ورلوستل شوی و. هغه سند ښیي چې دی په جنیوا کې بېسده شوی او نل ورتیر شوی و. بیا هغې الوتکې ته پورته کړل شوی و چې له وړاندې ورته په هوایي ډګر کې ولاړه وه. شاهزاده سلطان هیڅکله ونه شو کولی چې خپله قضیه تعقیب کړي. هغه په 2016 کال کې بیا وتختول شو. د هغه کال په جنوري کې د یو شخصي الوتکې ته چې په پاریس کې د سعودي قونسلګرۍ ورکړې وه وخوت. د هغه دوه کارکوونکو موږ ته کیسه وکړه چې الوتکه کې څه وشول. الوتکه هیڅکله قاهرې ته ونه رسېده. پیلوټانو لاره د ریاض پر لور بدله کړه. هلته وسلوال سرتیري ورته په تمه وو. هغوی شاهزاده له الوتکې ښکته کړ. وضعیت ډیر بل ډول و. د سعودي او شاهزاده له اروپایي او امریکایي اتباعو سره یو ځای تختول شوی او سعودي ته وړل شوی. د شاهزاده بهرني کارکوونکي بیا درې ورځې وروسته خوشې شول. د سلطان پته تر اوسه نه لګیږي. خالد بن فرحان السعود یو بل مخالف شاهزاده دی چې اوس په جرمني کې اوسیږي. دی وایي د مخالفو سعودي شاهزادګانو برخلیک د سعودي تر ټولو لوړ پوړي چارواکي ټاکي. بهر کې مخالفین ځکه چې دا نړیوالې مسلې دي. یوه تیروتنه د هیوادونو ترمنځ پر اړیکو اغیز کوي. پریکړه خپله پاچا کوي. موږ هڅه وکړه چې له دغو درې واړو شهزادګانو سره خبرې وکړو، خو مو نه شو کولی. د هغوی ځای ځایګی نه دی معلوم. کله چې مو د سعودي حکومت وپوښت چې دې ادعاو ته ځواب ووایي، هغوی ونه منله. پخوا موږ د کورنۍ څلور غړي په اروپا کې اوسېدو. موږ پر خپلې کورنۍ او سعودي کې پر واکمنو نیوکې کولې. درې تختول شوي دي. زه یوازینی پاتې یم. د بی بی سی پښتو ټلویزیوني خبرونه ګورئ. اوس لږ دا مل لوبې ته رسېږو، نو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ او چیر مسئ. په لندن کې د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت یو ځل بیا ستړي مشي. د نن د سر خبرونه مو له آزادۍ لسیزې وروسته اوسنی هند له مذهبي پلوه له ډېرو ستونزو سره مخامخ دی. یوه لویه ستونزه یې د غواګانو پر سر د هندوانو او مسلمانانو ترمنځ لانجې دي. او د بی بی سی یوې څېړنې موندلې ده چې د سعودي درې شهزادګان چې پر خپلې شاهي کورنۍ یې نیوکې کولې، په تېرو دوو کلونو کې ورک شوي دي. د افغانستان په لارو بر کې د خپلواکۍ ورځې لپاره چې د اګست 19 ده تیاریانې روانې دي، خو په ختیځ ننګرهار کې سږکال رنګ او شور ډېر بدل او له هیلو ډک دی. دغلته له تېرو دوو اونیو لمانځنې روانې دي. ننګرهاري ځوانان وایي هڅه کوي چې په دې ډول کارونو، لمانځنو او جشنونو په خلکو کې د وطن پالنې حس ډېر او ژوندی کړي.
ننګرهار هغه ځای دی چې د افغانستان د خپلواکۍ ګټونکی پاچا امان الله خان پکې ښخ دی. زموږ همکار ذبیح الله رحیمزی رپورټ لري. د خپلواکۍ له برکته دی زلموټي په سیر ډیرو ته یو نوی کاروبار هم ګټه وټه او هم لږ تر لږه د یوې آبادې خاورې ډاډ ورکولو هیلي. په ننګرهار کې د خپلواکۍ ورځې نمانځلو ته د نورو سیمو په پرتله ولسي چمتووالی تود دی. له دوه اونیو راهیسې دولت او عام ولس لاس په کار شوی. د ښار هټیوالو ته د یو نوي کاروبار غوړېده ښکاري چې ملي بیرغونه او نښانونه پلوري. نسبت د نورو کلونه خامخا تاثیر یې کړی دی. پروسه کال خو سږ کال د چې ګورو د پروسه کال نه لا زیات شوی دی او درې رنګه بیرغونه درې رنګه چې بیرغ دی او ټاپی دی او دا نور شیان دي خامخا تاثیر یې کړی دی ښار کې او دا هغې نه لا مخکې یو هفته مخکې دوه هفتې مخکې شروع شوی دی. موخه که هر څه ده خو ډیرو ته مهمه ده چې دا چارې به په ځوانانو کې د وطن پالنې احساس راویښ کړي. دا ډول هڅې چې په څو تیرو کلونو کې په ننګرهار کې د ځینې ځوانانو او د ولایتي ادارې په ملتیا په ښار په ښکلې کولو ډیزن کولو ملي بیرغونو په پوښلو او شعارونو په نصبولو او د غازي د عکسونو په لګولو سره په شاندار مراسم لمانځل کیږي. دا د ځوان نسل او راتلونکي نسل لپاره ځانګړی خاص پیغام لري. د هغوی په افکارو فکرونو باندې د خپلواکۍ پالنې ملت پالنې او د موډرن دولت د جوړېدولو فکر ورته زیاتېږي. ننګرهار کې ځکه دا چاره جلا او ښکلا یې ډیره ده چې د وخت یو سمنپال ټولواک او خپلواکۍ د ګټونکو اروا خاده وساتي. د افغانستان یو پخوانی ټولواک شاه امان الله خان همدلته دفن دی. افغانان دا د خپلې خپلواکۍ اتل بولي. دلته هر کال وړې دستوري کیږي خو سګنې تابعا له نورو کلونو سره په توپیر کې و. تیرې څو ونۍ پرله پسې د دې ښار ځوانانو شپه او ورځ په واټونو همداسې خوښۍ د تیاریو په نوم کولې او د خپلواکۍ تر ورځې به دا ښار د اتڼونو او مستیو ډګر وي. ذبیح الله رحیمزی، بی بی سی، ننګرهار. په فلیپین کې په تیرو څلورویشت ساعتونو کې 22 کسان پر مخدره موادو چاپو کې وژل شوي دي. دا وایي له هغه راهیسې چې ولسمشر رودریګو ډوتیرتې پر نشه یي توکو جګړه اعلان کړې ده تر ټولو خونړۍ ورځ وه. تر اوسه زرګونه کسان وژل شوي. د بشري حقونو ادارې پر پولیسو تور لګوي چې له محاکمې پرته خلک وژني. او د امریکا د پخوانی ولسمشر باراک اوباما یو ټویټ دومره ډیرو خلکو خوښ کړی دی چې په تاریخ کې یې هیڅ ساری نشته. باراک اوباما د امریکا د ورجینیا په شارلتسویل کې له تاوتریخوالي وروسته یو عکس خپور کړ او د نلسن منډیلا یوه خبره یې ورسره ولیکله چې ویل یې هیڅوک داسې نه دی زیږیدلی چې له بل کس سره یې د پوستکي د رنګ پخوانی ژوند یا شالید او یا دل نه عمله کرکه وکړي. همدا ټویټ 3 میلیونو خلکو خوښ کړی. د افغانستان د بشري حقونو کمیسیون په پام کې لري چې د جګړې او ترهګرۍ د قربانیانو په اړه یوه څېړنه وکړي. د بی بی سي پښتو مخامنۍ راډیو خپرونه په دې اړه نور معلومات درته لري. نن یې وړاندې کوونکی داود جنبش دی. کولی شئ دغه پروګرام نن ماښام د افغانستان پرونی مواد پښتونخوا پرتو بجو باندې واورئ. اوس هم د لوبو او سپورت له ټکر یو څه لنډ خبرونه. لومړی چمپیونز لیګ لپاره د غوراوي په برخه کې ښکاري چې نن ماښام ډېر بوخت دی. 15 لوبې کېږي. سکاټلنډی کلب کلټیک د قزاقستان له اف سي استانې او ایټالیایي نپولي له فرانسوي لوبډلې نیس سره مخامخېږي. په عین حال کې پرون د چمپیونز لیګ لپاره د غوراوي د لوبې په لومړۍ لړۍ کې لیورپول له جرمن هافنهایم سره مخامخ وو او 2-1 ترې وګټله. او تمه ده ماریا شراپووا په اپریل کې په ګراند سلام لوبه کې ولوبېږي. پر دې د ناقانونه درملو کارولو له امله 15 میاشتنی بندیز لګېدلی و او په اپریل میاشت کې هغه بندیز پای ته ورسېده. د ټینس دغه 10 کلن روسۍ لوبغاړی روانه میاشت په نیویارک کې د امریکا په پرانیستو لوبه کې برخه اخلي. د 15 ځلې اتلی ونشو کولی د فرانسې په پرانیستو لوبه کې ولوبېږي. ویمبلډن کې هم لوبه ونشو کولی ځکه ژوبله وه. د دغه لوبه 11 کاله مخکې یو ځل ګټلې هم ده.
وای علم پسې لا شک پتا په چین کې هم وي. یوې تایلنډۍ ښځې هم داسې کړي دي. دې ښځې په یوې نوې کلنۍ کې خپل لسانس ترلاسه کړ. زده کړه یې ټول ټال لس کاله واخیستل. کملا جنا کول تل غوښتل چې پوهنتون ته لاړه شي، خو چې وړه وه نو چانس ترې تېر شوی و. دا وایي تعلیم لپاره هیڅکله هم ناوخته نه دی. زما نوم کیملن جنا کول دی او یو نوی کلنه یم. له زده کړې سره مینه لرم او خپل ماشومان او لمسیان هڅوم چې هغه څه ولولي چې مینه ورسره لري. پنځه ماشومان لرم چې بیلابیلې زده کړې کړي دي. ډېر خوشاله وم چې ومې لیدل اولادونه مې فارغ شول. په پیل کې زما یوې لور په یو روغتون کې د نرسنګ زده کړه کوله او په دغه پوهنتون کې په یو پروګرام کې برخه اخیستې وه. نو ما مې لور ته وویل چې زه هم غواړم برخه پکې واخلم. بیا یې راسره مرسته وکړه او د همدې پروګرام برخه شوم. هغه په کورسونو کې تر ما د مخه وه، خو وروسته بیا ډېره ناروغه شوه او مړه شوه. ما هم بیا زده کړې پرېښودې. کله چې د خفګان حالت تیر شو نو فکر مې وکړ چې د زده کړو دا پروګرام پای ته ورسوم، ځکه که زه فارغه شوم نو د لور روح به مې پرې خوشحاله شي، که څه هم هغې پخپله پای ته ونه شو رسولی. زما د کوچنیتوب هیله دا وه چې هومره زده کړې وکړم چې کولی یې شم. اوس مې دا د زده کړې پای ته ورسولې. که څوک پام وکړي، تلوسه ولري او پر ځان ومني نو بریالي کېدلی شي. د بریالیتوب هیله مو هڅوي چې خپلو موخو ته ورسیږئ. که تاسو غواړئ فارغه شئ، باید لوست وکړئ، فکر او عمل وکړئ، نو بیا بریالي کېدلی شئ. هر مهال زده کړې ترسره کېدلی شي. زما مغزه تل د زده کړو لپاره ویښ او چمتو دي. نو د دې اونۍ ستاسو غږ پروګرام کې چې پر پنجشنبه باندې خپرېږي، پر دې خبرې کوو چې په اویا کلن پاکستان کې ډېر پښتانه په خپله ژبه لیک لوست نشي کولی. دغه حالت څنګه بدلېدلی شي؟ د بی بی سي پښتو پر فیسبوک او پاڼه او ټویټر پاڼه باندې کولی شي خپل نظر راته راولېږئ. د بی بی سي پښتو ویب پاڼه ځانګړې جلا پاڼه هم لري د هند او پاکستان ویب شته، نو کولی شي هغه هم وګورئ. پتلوتلو کې درځي ډنمارک ته لاړ شو. د غاښونو یو ډاکټر ته خو ناروغ انسان نه، یو پلانګ دی. دغه سماترن پلانګ خوراکۍ له ډېرې مودې راهیسې له یو بد غاښه ځورېده، نو د ژوبان کارکوونکو ډاکټر ته یووړ. نو هماغه و چې خوراکۍ یې بې سده کړ او ډاکټر یې ژامې پرانیستې. نو دا خبرې خپرونه مو همدلته پای ته رسېږي، خو که مو پوره نه وي لیدلي او بیا یې غواړئ بیا وګورئ کولی شئ، ځکه د څلوېښت ساعتونو لپاره پر ویبپاڼه باندې وي. بی بی سي پښتو ټکي کام ته کلا شئ، هلته یې لیدلی، لوستلی او اورېدلی شئ. نو خپرونه مو همدومره به، تر سبا ماښام شپږو او شپږ نیمو بجو. ښه وخت، ښه شپه ورچې چې یاست. آرامه، خوشحاله او خوندي اوسئ.